السلام علیکم مرګرو سار وختي دي ضرورت هم د کور نه دکان ته ځم او دا زوسو مین لارې ته راووتم او دا زمونږ حجره ده ورسره خوا کې زمونږ کور دی هغه مخامخ جومات دی نو زوسو روان یم کور ته سوري د کور نه راووتم او دکان ته روان یم د تاسو اوس کتی شي د کاکا روان زما په خیال دی د ساوري بوزي میلې ته د خرڅ دپاره که نه نو زه به هم درسره ورو روان شم او سار دی چونکې موسم بدل شوی دی نومبر دی که نه نو سړزي شروع شوې ده او نور هم صحیح نه لګي د زمونږ د کور خوا کې یو دکاندار دی او سار چې دا واړه سکول ته ځي که نه نو ده سره خامخا ازیری لګی بغیر د دې نه دې سکول ته نه ځي او ده سره چې ازیری نه یې لګولي که نه دوی دغه ته نه ځي سکول ته چیرې هم نه ځي لکه چرګه دې بار وتې چرګه دې بار وتې بانیان نیسی دکان میں گلو کو دے زما دکان دی صحیح دم تب بار کتی شو دا ڈش کاروں کو بٹ اسٹیٹ ہوں کو موبائل ڈیجی لوڈ ایزی پیسہ دا ٹول ماسر دی نہیں قسم دی دا ڈاک دی او دا چیری دا لیگل دی صحیح ده نو اوس به نن به کار شروع کو او بیا به نور خبرې تاسو سره وروسته کوم